الله الرحمن الرحيم. عبد الرب حميدي د وزارت زراعت د باغداري او مالداري د ملي پروژې د باغداري د شرقي زون د باغداري سن مسؤول. لکه څرنګه چې د اوړي موسم پر رسېدو کې ده او دلته باغونه ابیارۍ ته په زیاته اندازه ضرورت لري او کوشش باید موږ وکړو چې ابیارۍ په درسته په منظمه توګه په باغونو کې ترسره کړو. نو د دې لپاره په باغونو کې مختلف سیستمونه په کار وړل کیږي او بیا د باغدارۍ لپاره موږ هغه سیستمونه چې باغونو لپاره ګټور وي په هغه باندې بحث وکړو. نو دلته موږ د سخزړو میوو باغونو کې ولاړ او د سخزړو میوو لپاره چې کوم د ابیارۍ سیستم ګټور وي په هغه باندې بحث کوو، لکه شفتالو، زردالو، الوچا، د بادامو لپاره. د دې لپاره په شرقي زون کې د غبرګ لښتي سیستم د ابیارۍ چې کومه ده دا ډېر ګټور تمام شوی دی. دا سیستم د نور سیستمونو سره فرق لري، هغه په دې باندې چې دا د کښتۍ دواړو خواته ابیارۍ صورت نیول کېږي، اوبه مستقیماً د نبات سره په تماس کې کېږي، نه امراض او د آفات انتقال صحیح صورت نه نیسي. نو په دې خاطر دغه سیستم موږ د سخزړو میوو لپاره انتخاب کړی دی او انشاءالله د دې په هکله به تاسو ته موږ پوره معلومات درکړو چې موږ سره ورور احمد خالد ویاړ چې د وزارت زراعت د باغداري او د مالداري د ملي پروژې یو تخنیک کار دی، هغه موږ سره دلته ولاړ دی. دا به تاسو د دې په هکله باندې پوره معلومات درکړو. السلام علیکم انجینر صاحب. سری مشکل. وعلیکم السلام. امید صاحب سال ده خاص ده خیر ده مهربانی وکي تاسو خپل ځان که اوریدم کو تا یا لیدم کو تا ورو پیژنئ. احمد خالد ویاړی، ما د وزارت زراعت د باغداري او مالداري ملي پروژې د سخرو د ولسوالۍ صاحبي کارمند. انجینر صاحب احمد خالد، که تاسو د ابیارۍ په دغه سیستم چې غبرګ لښتۍ لرونکو سیستم ورته ویل کېږي چې نسبتا د نورو سیستمونو ته یې دلته ښه د ابیارۍ لپاره ښه نتیجه ورکړې ده، بالخصوص د سنوفروټو دپاره، که تاسو یې د لیدونکو ته د دې د ابیارۍ سیستم په دې هکله باندې اول لومړی دا ور وپېژنئ او بیا د دې په اهمیت باندې خبره وکړئ. مننه حمیدی صاحب. دغه د ابیارۍ سیستم دا دوه کاناله د ابیارۍ سیستم چې دی دا د ټولو باغونو دپاره ډیر مناسب سیستم دی، بالخصوص د سغزونو میوجاتو دپاره لکه شفتالو، زردالو، الوچا او بادام چې د دغه نباتاتو تنې د اوبو سره ډیرې حساسې دي او د اوبو سره په تماس کېدو کې د په مختلفو امراضو ککړیږي. نو د دې دپاره دا ډبل یا دوه کاناله د اوبو سیستم ډیر مناسب سیستم دی. په دې سیستم کې موږ او تاسو د سبزیجاتو څخه هم استفاده کوي شو چې په دې سیستم پر غولو سره مونږ کولای شو چې په خپل مزرعه کې سبزیجات هم وکړو. بل غټه فائدې دا شو چې هرزه غیا هم کنټرول دی شي، په اسانۍ سره مونږ کولای شو چې دنه هرزه غیا کنټرول کو. د امراضو او آفاتو په انتقال کې هم مهم رول لري چې په دغه سیستم سره نشي کېدلای چې نبات ته امراض او آفات په اسانۍ انتقال شي. مننه ویاړ سی. واقعا تا چې کوم د دې ګټې او فایدې بیان کړې، دا ډېر یو ګټور او مفید سیستم دی او بالخصوص د سپین پوښو دپاره. نو که دغه سیستم په عملي توګه دغه لیدونکو ته په تاسې په ور وپېژنئ، نو دا به لیدونکو ته ډېره په ګټه تمامه شي. ولې نه حمیدي صاحب، نن به په ګډه موږ او تاسو دغه دوه کاناله د ابیارۍ سیستم جوړ کړو چې زموږ باغدارانونه هم د دې سیستم څخه استفاده وکړي او ډېره اسانه طریقې سره موږ به هغه ته د چل وښیو چې په څنګه کولای شو چې موږ او تاسو دوه کاناله د اوبو سیستم خپل نباتاتو یا خپل باغونو کې جوړ کړو. راځئ په ګډه به یې جوړ کړو انشاءالله. د دغه سیستم د رغولو دپاره حمیدي صاحب وسایلو ته موږ ضرورت لرو چې رجه ده، ورسره موږی دی او بلچا ده، داسې سټک دی او متر څخه. په دغه سیستم په رغولو کې موږ د متر څخه او د دې وسایلو څخه استفاده کوو. اول د موږی راخلو او د دغه حصه کې ټک وهو. دغه مهرباني وکړئ دغه د موږی اندازه وښوئ چې په د نیالګي نه مثلا په څومره فاصله کې دا یو موږی سره په فاصله د نیالګي د تنې نه باید دیرش سانتي ښي خواته او دیرش سانتي چپ خواته چې ټوله پشته شپېته سانتي برابرېږي. شپېته سانتي پشته د یو کلنو نباتاتو دپاره او نظر د نبات عمر ته دا پشته فرق کوي. څومره چې د نبات چتر غټېږي هغومره د نبات دپاره باید دا پشته لږه غټه جوړه شي. او دا په
څومره ارتفاع کې د پښتو جوړه دغه پښته د زمکه د سطح څخه 15 سانتي ارتفاع کې جګوالي باندې موږ تاسو د پښته جوړو برابر حمیدی صاحب لکه څنګه چې تاسو ولیدل چې د لومړي ځل لپاره موږ د غراجا دوه موګي د پښتې ګرد دواړو خواو ته پښپېته سانتیو کې ټک وهل روس داغوی راجا خور کړو درجه روسم دی خو 50 سانتی د پښتینه پښتینه 50 سانتی ساحه جدا کړو د ویلې د پرم دا درجم د ویلې د پاره وغځوله لکه څنګه چې تاسو دا ویلې ګورئ 50 سانتی د ویلې پراخواله دي همداسې د پښتې جګواله د زمکه د سطح څخه دا 15 سانتی متره دي او خپل د پښتا چې د یو کلن نه بعد د پاره جوړه شوې ده البته د کم نه بعد چلته کار شوې ده شفتالو نه بعد دا یو کلن دی نو د دې د پاره منګ شپېته سانتی پښتا په نظر کې نیولې ده یار چې د غرجی د غزول دي کله دې پاکر باندې خانانو ته وایي چې دا سپه خاطر بنادار چې غزول شي وی دي رجی حمیدی صاحب مونږ د دې د پاره غزول دي تر څو زمونږ د پښتا او ویالې دواړه سیده او منظم راشي چې دا هم د باغ په خولا کې ډیر زیات رول لري هم زمونږ باغ خولا کار شي بل د دې پښتونه چې دا رجی کله سیده راغلي د دې رجو په واسطه کوم پښتا چې سیده راغله پاغه کې مونږ کوي شو چې سبزیجات هم وکړو لکه څنګه چې تاسو ګورئ سایبین کرل شوی دی دا سید دي سبزیجات هم مونږ په دې پښتو کې د ویالې په پښته کې او د خپل د دې بوټي په اصلي پښته کې د دینه هم مونږ په سبزیجاتو کې استفاده کولای شو یعنی زمکه د زیات مخنیوي مونږ کولای شو ډیر زیات اندازې باندې ځکه کولای شو چې مونږ تاسو په دغه پښته باندې هم ورسره هم په دې پښته باندې سبزیجات وکړو او د اوبو سیستم هم زمونږ منظم شو باغ هم زمونږ د امراض نه د امراض مخاوني ول شو امراض په ډیر اندازې باندې کوم امراض وایروسي امراض د اوبو د لار انتقالي دا غي څخه محفوظ پاتې شو او بل دغه د بیاري سیستم په اړه کته سوي مثلا په باغ کې انټرکاپ د خانانو کړل کې دي شغه او بو په وختونه د نبات د غاستي نبات چې زمون کم یو دی رانځه سغزرو میوه باغونه چې کوم دي یاري دي کې نو چې دا سره فرق لري د پاکړه تاسو معلومات ورکړي چدا یعنی وو ته ضرورت لري یعنی وو ته ضرورت نه لري نه حمید صاحب اصلا خبره دا سده چې هر نبات خپل اندازه وو ته ضرورت لري لکه مونږ کو تاسو کده بانجانو بوټي راوخلو هر درې مو دوه مو سلور مو ورځ وو ته ضرورت لري خو نبات هر هفته یا پنځمه یا اوومه ورځ وو ته ضرورت لري کچیر ته مونږ د بانجانو سره د ابیاری سیستم زمونږ موجود نه صحیح منظم د ابیاری سیستم موجود نه د بانجانو سره خپل د نبات وبکو نو کېدې چې زمونږ نبات د مړینې سبب شي لکه څنګه چې دا سیستم تاسو ورغه واقعا د پزرکور سیستم دی د نبات لپاره ګټور دی خو ځینې وخت سپیخیږي لکه چې تاسو ګورئ دا د نلګي د پیون برخه په نخ کاری په داسې وخت کې د خانان تاسو پرختنه په ساده به چي سو کې مسې پیون برخه باید خاورو لاندې او که څه تدابیر ورته ونیول شي حمیدی صاحب نه باید د پیون برخه عموما د ځمکه په سر وي او د ځمکه څخه تقریبا 15 سانتي پورته وي خو چې په دې سیستم کې موږ نه د پیون برخه پټه شوې دا موږ کولای شو چې د دغه طریقې څخه په استفادې سره چې د پیون یا د نبات ګر چاپیره دغه سي یو جوار زې وباسو یا کنده وباسو چې تر څو د پیون زې دلته موږ ته لوس پاشي ځکه دغه د پیون کوم ساحه چې ده دا خو تازه زخم ورته هم ویلې شو نو د دې لارې نه کوي چې زیات امراض د خاورې څخه نبات انتقال شي نو دا ضروری خبره ده چې دا باید لوس پاتې شي نو هغه په دې سیستم کې کولای شو چې دغه سیاو سیستم نه استفاده وکړو تر څو د پیوند برخه لوس پات شي خو کوشش وشو چې موږ تاسو د باغونو په کېنولو په وخت کې دغه باغ خپل په مناسبه اندازه په کم اندازه چې په قوریا کې کرل شوی په هغه اندازه په خپل اغازمګه کې یا په ټیکی کېنو او د پیوند برخه عموما جګو ساتو ویار صاحب په اخر کې تاسو د خانانو ته پیغام لرئ مهرباني حمیدی صاحب زه د مشرقي زون د ټولو باغدارانو څخه دا امید او ارزو تمنا لرم چې په خپل باغونو کې د منظم د ابیاری سیستم لکه څنګه چې موږ تاسو عمل اندې ته خو د وکاناله د ابیاری سیستم په خپل باغونو کې جوړ کی د اوړي موسم پر رسیدو سره د ننګرهار او د مشرقي زون د ټول زون هوا ګرمه ده نسبتا نبات په زیات اندازه او بوته او منظم او بوته ضرورت لري نو او زما د ټولو باغدارانو څخه دا هیله ده چې خصوصا د سټون فروټو لپاره یا سغزړو میوجاتو لپاره زردالو شفتالو بادامو لپاره د دغه دوکاناله د بیاری سیستم څخه استفاده وکړي تر څو د نبات سالم او خاسته میوه او خ سالم نبات پات شي ګرسیا بیره مننه تاسو هم نه چمتو مخ راکه مننه کور مو ودان